بل ادب د الله رسول علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دی چې کله سړی استنجا کوي نو په 3 کانو به استنجا کوي. دا اختلافي مسله وا. بعضو مليانو په دې کې د څه مل چې دا 3 کانی واجب نه دي بلکې مستحب دا چې 3 کانی سړی استعمال کوي او که یو کانی باندې استنجا کول او که 2 باندې صحیح دي نه ده. دا شارحینو دا شرح نه معلومیږي او د محدثینو د بابونو نه معلومیږي خاص کر د صحیح بخاری د ابوابونه چې 3 کانی په استنجا کې استعمالول دا واجب دی واجب او په دې ګڼ حدیث دی په صحیح بخاری کې. او موږ په خطبه کې د تاسو ته خیال لمنګ د هرې مسلې یو دلیل وایو نور کتلی مډیر دی خو لیکن یو دلیل وایو ځکه دا خبره سړی نه بیا وګدیږي چې په یو مسله ته 15 شپږ حدیث باندې بیا خبره وګدیږي. نو په هغه مسله موږ یو حدیث الله په توفیق باندې نقل کوو. صحیح حدیث کې دا راغلی یو صحابي وای سلمان دا غنوم د مرفوع حدیث دی ولقد نهانا رسول الله صلی الله علیه وسلم من د الله رسول له څو خبرونه منع کړیو. یو دا د ان نستقبل القبلة لغائط او بول پتشو بڑکو متیازو کی قبله ته مخ ګرځول یا شا ګرځول دینه منیو. دا خبره مخکې تیر شوې ده. او ان نستنجي بالیمین د دې خبر نه موږ منع کړیو چې په خې لاس باندې استنجا کوو. دا خبره وسته رشوا. او ان نستنجي باقل من 3 احجار د 3 کانو نه کم استعمال باندې موږ منع کړیو. 3 کانو نه کم باندې بتاسو استنجا نه کوي. او ان نستنجي برجيعنا وعظم موږ د غوښانو د استنجا نه منع کړیو د اډوکو باندې استنجا نه منع کړیو. دا نور خبرې پکې تیری شو. دا یو خبره پکې ادب په لحاظ باندې یاد کا چې استنجا کول بل 3 کانو نه کم باندې استنجا نه کوي. چې کله سړی استنجا کوي 3 کانو نه کم باندې استنجا نشته. 3 کانه بزان سره وړي نبی سم سره صحابه کانه وړل او د بیل سم صحابه ته چې مال کانه وګوري خدمت به د ملګرو ناغسته د څه بویل چې مال 3 کانه وګوري. یو ملګری ولا 2 کانه راوړل یو څه غشو کې راوړل ځکه پته وته نه و نو غشو کې گزار کو ته فرمایل چې بل کانه راوړه. دم صحیح حدیث کې راغلی. نو په استنجا کې د 3 کانو وجوب راغله. د وجوب په معنا د فرض چې په 3 کانو بسړه خپل صفائی کوي. په دې کې بل حدیث راغله ده صحیح حدیث بل چې دا امام ابو داود رحمه الله په سنن کې راوړل ده چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی د دې حدیث راوی عائشه صدیقه رضی الله عنها ده اذا ذهب احدكم الى الغائط فليذهب معه 3 احجار. یو سړی کله د سمات الذين ځان سره بدري کانی وړي یستطيب بهن ځانو په دې باندې فاکي فانها تجزئ عنه. دا 3 کانی ستانه کافی کیږي او ستانه جایز کیږي. اوس دا خبره به یاد کا چې بدري کانو باندې سړی پوره صفائی نه راتله. یو سړی د څه هغه بیمار ده دغه پوره صفائی په 3 کانو نه راځي. انسانان مختلف احوال لري. موږ دا خبره ساده پښتو کې ځکه کو چې عوام ملګری به زر پويږي. د یو سړی خېټه خراب دغه په 3 کانو باندې پوره صفائی نه راځي نو بیا پورته زیات کانی سړی استعمالول شي. نو 3 واجب شو د 3 نه اضافه کانی سړی استعمالول شي کله چې په 3 کانو باندې صفائی نه راتله. دیو جن ورونو د دې خبرو لحاظ ساتل بکار چې 3 کانو نه کم بسړه په استنجا کې استعمالي. خامخ 3 کانی بسړه په استنجا کې استعمالي.